انشوٹ ویډیو ایډیټینګ اپلیکیشن شي نوی اپشن نوی ټولز غولای دا چې نوم یې دا کټ آوټ ادینه مخشي په کروما کې باندې به میش سیمپل یو رنګ ا گرین سکرین یا تیر بیک گراوند چې دغه به په ریمو کولای شي اس په کټ آوټ باندې میش اني ون بیک گراوند چې سره مونږه بیک گراوند وی کنه یو رنګ د نوی هر قسم بیک گراوند مش په دمنده ریمو کولای شي دغه کټ آوټ استعمال سرنګ دا به خپل انشوٹ اپلیکیشن شي سرنګ دا اپشن روري او دا به افلاین سرنګ استعمالوي په کومه طریقه به دا وشو دمزه موبایل سکرین تر اپلیکیشن مو سره ډاونلوډ دا الریډي دته ز یو ویډیو رو خلای یو ویډیو اوپن کوم په کومه طریقه دا وشو دا ویډیو می اوپن کړه ټیک شولا انستالولا سولا نوري شو اوکې مې کړلا ټیک شولا ویډیو می اوپن کړه په دا ویډیو باندې ز اس یو بل ویډیو تر خلای او ویډیو به تر خلای په پیپ باندې ټیک شو د میش اپټیسیټي یا کومولای شي دا اپشن یا ادینه مخشي په انشوٹ اپلیکیشن شنو اپټیسیټي ولا دا اپشن او اس دا اپټیسیټي ولا اپټیسیټي د ویډیو میش ویني په بلر کولای شي کومولای شي مو دغه ویډیو اپټیسیټي کوم کړه چې ز بل ویډیو تر خلا نو هغه به بیا واضح ارتمي ټیک شولا دا دی به پیپ ته لوټ شي او پیپ باندې ویو ویډیو تر خلای زاوله تر خلا گرین سکرین ولا ویډیو چې گرین سکرین وي گرین سکرین خو به تاسو پاتې وي چې دا غری مکول ډیر سیمپل دی ټیک شو دا پیپ باندې چې کوم ویډیو راغوسه ابي سلیکټ کړئ کروما باندې رنگ دا چوز کړئ دا یعنی ویډیو نه چې کوم گرین سکرین وو ریموو شولو دا سیمپل طریقه دی ویډیو بیک گراوند ریموو کولای او په کروما کې باندې میش خالی دی یو رنگ بیک گراوند چې کوم دا هغه ریموو کولای شي اس انشوٹ والا اخر کار دا اپشن پشه پیدا کړلو پشه زیوتی کړلو پشه ایډیټ کړلو کټ آوټ والا او کټ آوټ باندې میش اني ون بیک گراوند ریموو کولای شي کروما کې ودی خالی یو رنگ نه بلکې هر قسم بیک گراوند چې وي دا ریموو کولای شي خو هغه بالکل فری او انټرنیټ نه بغیر مسره انټرنیټ ان نه دا اس ټیک شو وای فای مسره دا ویني وای فای مسره نشته او موبایل ډیټا دا ما بند کړی دی د سی ویني په سکرین دلته ځای وباله ویډیو خلا او په پیپ باندې به هغه روغله ویډیو دوا اما غوندي ویډیو دو خالی تاسو وشاله پورا دا ویډیو دو ټیک شولا دغه ز بیک گراوند ریموو کوم په کروما کې باندې ز دغه بیک گراوند ریموو کوم په کروما کې باندې دا نه ریموو کیږي ټیک شولا لکه زه ته وشا دا ویني په کروما کې باندې خالی یو رنگ ریموو کیږي په دا باندې ز نه ریموو کوم ټیک شو د زینا ز بیک شولا دا ویډیو به سلیکټ کړئ څنګه دا سلیکټ کړئ نو کټ آوټ باندې به کلیک کړئ ټیک شو دا اپشن کټ آوټ ویډیو په اخر شي ته وشا کته اپشن تاسو موبایل شي نوی انشوٹ مې د سیور شي اپډیټ کړئ نوی نو دا اپشن به ادینه مخ شنو پشه اس دا اپشن رغلای دا کټ آوټ ولا ډېر طریقه ته وشان دی ویډیو په اخر شي کټ آوټ باندې څنګه کلیک کړئ نو بیک گراوند به په یو کلیک سره کټ آوټ کمپلیټ کله کله بیک گراوند چې ډېر وی کنه ویډیو ډېر وی داسې کوي پرسنټ پی راکېږي ټیم نو هولي زر کی خو هغه د انټرنیټ نه بغیر ټیک شو چار به کو ډایرکټ بیک گراوند وینا ریموو شولو ټیک شولا ویني او کله کله داسې وی چې ویډیو چې کیمه دغه پارت وی کیمه دا ویډیو وی دلش کی رنگ تیز وی خړ وی سپین وی یا تیر وی او لوند چې کیم بیک گراوند دا هغه ویډیو چې دا بیک گراوند دا ویډیو به لګولې دو ډېر رنگ لږ بدل وی نو په هغه ویډیو باندې کلیک کړئ دا زی به لوټ شي فلټر ته فلټر اپشن ده فلټر چې کلیک کړئ دا زی په فلټر شي دلته رنگ ورکولای شي او کدا نو سره میچ کیږي دینه علاوه ایڈجسټ چې لوټ شي دا زی تاسو خپل هغه کلر تا ورکولای شي کیم چې د بیک گراوند سره سیخیږي او میچ سره خوري ټیک شولا دا کزل ته ورکول لایټ ټیک شولا دیز والیم کوم اس دا ویډیو پلی کوم و د گرین سکرین ولا او یو عامه بیک گراوند چې مو ریموو کړو او سکرین چې سیمینه داس نمونه ډېر زبردست ډېر په شری طریقه باندې صفا سترا بیک گراوند ریموو کولای شي اني ون بیک گراوند چې وي په دې طریقه کچېرته تاسو سره دا کټ آوټ اپشن او انشوٹ اپلیکیشن چې نوی موجود نو د دې پر به دا انشوٹ چې کوم دا د مخشینایو چې تاسو سره موبایل شي ډاونلوډ دا به ان انسټال کړئ او په دغه طریقه باندې مو طریقه وشال دي خپل نوې انشوٹ اپلیکیشن په دې طریقه باندې تاسو ډاونلوډ کړئ دا پریمیم انشوٹ دا طریقه مو وشال دي په ډیټیل سره او پلی سٹور نه چې کوم تاسو انسټال کړئ هغه پریمیم نوی پاشه زنه شاینه ترانزیکشن وی ټیکسټ تجای فلټر دی هغه کلوز وی هغه باند وی
او پریمیم شي هر شای خلوص وي دا ویني انشوٹ پریمیم. دغه انشوٹ ډاونلوډ کولو لپاره به تاسو موبایل شي به براوزر اوپن کړئ، مسره کروم دا سرچ بار شي به ولیکئ هیپی موډ HAPPYMOD دا به سرچ کړئ. اولنۍ ویب سایټ چې کومه دو هیپی موډ ولا په دا به کلیک کړئ. ډاونلوډ بٹن به داسې کوي کلیک کوي دې ځینه به هیپی موډ اپلیکیشن په خپل موبایل شي ډاونلوډ کوي او انسټال یې کوي. موږ سره الریډي ډاونلوډ دا انسټال کړی مې دا نو زه هیپی موډ اپلیکیشن اوپن کوم. دا چې څرنګه اوپن کوي پوس سرچ بار شي به ولیکئ انشوٹ INSHOT دا به سرچ کړئ. په ټاپ باندې چې کوم ویډیو ایډیټر راغلو انشوٹ آیکن دا باندې به کلیک کوي دې ځینه به دغه انشوٹ ډاونلوډ کوي.